تازه او بد خبر د افغانستان په 19 ولایتونو کې د سختو ورښتونو اټکل شوی. ټولو ته خبرداری ورکول کیږي. سلام، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. ښه راغلاست د نن ورځې تازه او مهم خبر ته. د سرخط نیوز قدرمن لیدونکو جزئیات را سره همدلته ترلاسه کړئ او که چیرې مو زموږ یوټیوب چینل نوی سابسکرایب کړی نو په درنښت سره همدا یوټیوب د سره سابسکرایب کړئ تر څو زموږ نوي او تازه معلومات تر تاسو در ورسیږي. د طالبانو تر کنټرول لاندې د ترانسپورټ او هوایي چلند وزارت د هوا پیژندنې ریاست په 19 ولایتونو کې د شدیدو ورښتونو اټکل کړی دی. دې وزارت نن د اکتوبر 8 پر خپلې ویب پاڼې د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي. دې ورښتونو اټکل په بدخشان، نورستان، کونړ، لغمان، ننګرهار، پنجشیر، کاپیسا، کابل، لوګر، پکتیا، خوست، بغلان، سمنګان، پروان، بامیان، میدان وردګ او غزني ولایتونو کې شوی دی. په اعلامیه کې راغلي د ورښتونو له کبله د سیلابونو د راوتلو امکان هم شته. تېره اونۍ د افغانستان په ختیځو ولایتونو کې د شدیدو ورښتونو له کبله سیلابونو خلکو ته د ځاني زیانونه سربیره د دوی په سلهاوو جریبه کرنیزې ځمکې هم ویجاړې کړې وې. ګرانو کتونکو، دا و د نن چمشو ویډیو. تر بیا هم په الله سپارم. ښې چارې، ښه وخت.